السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاد سرور استاد مرګر سلیمان سلام مرګر خپل پیج او چینل کې تار کله یو ویډیو پیغام دل ورکوم حکمت چې زمون کعبه مبارک ده د نمخ چې کوم ویډیو موږ کعبه کړو ډیره د خوند او د مزنه ډک ویډیو ده کوم غلاب چې را خوري دی په دی باندې هغه کسان لګیا دي غلاب سنگ بدلیږي او دا د صد وجنه بدلیږي دا کله بدلیږي تفصیلا خبرې به کوو مرګر دا چې کال په کال چې کله مزلپیت حجان لاړ شي نو هغه ټایم باندې غلاب را خوریږي چې کله حجان هلته لاړ شي او کعبه کې هغه رش خیر هلته خو کمیږي نو خو هغه ټایم باندې چې حجان لاړ شي هلته نو بیا چې کوم دی نو هغې باندې غلاب را خوري او ډېر زر ډېر په تیزۍ د دې سپه هم کېږي په دې باندې سپرېګانې هم کېږي ډېر زبردست یو ځای دی او مرګرو چې کله د کعبې باس را شي نو زما په خپله په زړه کې دا خبره را شي چې یاره موږ به ځو کله لکه مطلب موږ چې کله مونځ کې نیت تړو نو موږ دا وایو چې مخ مېرې کعبې شریبي نو مطلب موږ دا خبره کوو خو موږ مخامخ خو نه لیدله ملګرو چې کله موږ په ویډیوګانو کې ګورو ډېر زیات خوند کوي ډېره زیاته مزه سړي له ورکوي د دې سپه هم او دا ډېر خوندناک ډېر د مزې نه ډک ځای دی د الله کور دی او چې د الله کور ښکلی نه وي ښایسته نه وي ګڼه ګوڼه پکې نه وي نو بل به کوم ځای کې ډېر زر زر کار کېږي لګیا دی په دې باندې سپرے کېږي کله چې دې سپرے کېږي هم تاسو به حیران پاتې شئ د کعبې مبارکې ویم یا مدینه منورې چې کله تاسو لاړ شئ چې څومره ملګري خواهشمنې الله پاک دې زر تر زره بوتلې کړي او چې کوم ملګري تللي هغې له الله پاک حج عمره قبول کړي چې څوک نه تللي نو زموږ د دې ویډیو کې زه دا دعا کوم او تاسو امین ولیکئ چې مطلب الله دې بوتلې کړي ډېره ښکلې سپرے روانه ده ډېر د خوند او د مزې ځای دی د الله کور دی چې کوم دی نو د هر سړي خواهش دی جره زلار شمه زه به کله زما مطلب دا دی چې د دې وجنه چې هر د پیسو یا مطلب څو غریب غربت د غربت د وجنه زیات ملګري نشي تللی زیات ملګري هلته سعودي عرب کې چې کوم دي خیر که هغې به زمونږ دا ویډیو ګوري نو هغې له هم زه دا پیغام ورکوم خیر خو هغې حج نشي کولی نو عمره دې لازمي وکړي او موږ ته دې پکې دعاګانې وکړي ملګرو آج څوک چې سعودي عرب ته تللي لکه مطلب دا دی چې مزدورۍ لی تللي یا مطلب په ویزه باندې تللي نو خامخا عمره باندې اس ټیم نه لګېږي کم از کم واته چې اگر تواب دی هغه دې وکړي بس عمره وشوله او ملګرو خامخا دې د الله کور ته ورشي او د الله کور ډېر معزز دی دغلته چې کوم دی نو یو دعا نه رد کېږي چې کله ته دعا کې او ته غواړې نو شرط به پکې دی چې ستا چې کوم دی نو حلال د خوراک په حلال روپیو ته تللی نو دغلته چې ته کومه دعا غواړې دغلته الله قبلی ډېر معزز ځای دی دغلته یو دعا هم نه رد کېږي بیا چې کله تاسو تاریخي ځایونه دغلته بیا کعبې ته لاړ شئ دغلته نور تاریخي ځایونه دي خو خیر د دې سپهی مهم چې کله کوي یا کوم غلاب را خوري نو هغه ټایم کې انسان له جړا هم ورشي او د دې سر ته ختل چې کوم دی د کعبې مبارک چې کوم سر مبارک دی هغې ته ختل په یو ټایم کې جایز نه دي ٹھیک شو خو هغه ټایم کې جایز دي چې کله په دې باندې غلاب را غوړېږي ٹھیک شو او حضرت بلال رضی الله عنه چې کله رالی نبی علیه السلام متول چې دغه د کعبې سر نه بانګ وایا نو هغه ټایم کې بلال رضی الله عنه ختل د دې نور سر ته ختل دا قتل زموږ په شریعت موږ له اجازه نه راکړي چې سر ته ورخېږو او بالکل مرګرو دغه شان صفائی په کار ده د الله کور دی او کوم ملګري چې لاړ شي نو نور خلک به هم په دعاګانو کې یاد ساتي او خاص کر د خپل مور پلار لپاره د خپل یارانو دوستانو لپاره د خپل ګاونډیانو لپاره د خپل وروڼو عزیزانو لپاره د نور خلکو لپاره د هر مسلمان لپاره به دعا غواړي او ملګرو ویډیو خیر اوږدېږي ټایم مو نه خرابوم او وخت راغلی دی جدایي او الله دې نه کړي چې دا جدایي د ډېر ټایم لپاره شي تر بل پروګرام پورې خپل ډور سلیمان سالار له ورکه اجازت په دې دعا سره چې چرته مې خاد آباد او بریلیو سیمنګ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي دې الله په امان پاکستان.